کرکټ نړیواله شورا د راشد خان ستاینه کړې. آی سی سی یا د کرکټ نړیواله شورا د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې نامتو لوبغاړی راشد خان ارمان ستایلی. دې شورا پر خپل رسمي فیسبوک پاڼې لیکلي چې راشد خان ارمان په یوسل یولس شل اوریزو سیالیو کې 230 وکټ اخیستی او په هره لوبه کې یې د منډو ورکولو اوسط 15.1 یادیه. د دې تر څنګ د کرکټ نړیوالې شورا د راشد خان ارمان د وکټو سره اور د لمبی نښان ورکړی چې موخه یې ورڅخه په کمو لوبو کې د زیاتو وکټو اخیستل دي. راشد خان د کرکټ نړیوالې شورا لخوا د شل اوریزو سیالیو په نړیواله درجه بندۍ کې لومړی ځای لري. د هغې تر څنګ د شورا راشد خان ارمان په شل اوریزو سیالیو کې د نړۍ شپږم الراونډر لوبغاړی ټاکلی. 21 کلن راشد خان ارمان په ډیره کمه موده کې نړیوالو ته ځان وکود. هغه د ملي لوبډلې تر څنګ د هند، استرالیا، انګلستان او ګڼو نورې هیوادونو په لیګونو کې لوبیدلی او خورا ښه ځلیدلی دی. ګرانو دوستانو، که معلومات مو خوښ شوي وي لومړی به چینل سبسکرایب کړئ، څنګ څه د ګینټې یا د زنګ علامه وکیږي تر څو زموږ ویډیوګانې پر وخت تر تاسو پورې در ورسیږي. تر بلې ویډیو هم په خدای سپارم. ښه وخت.